دا توجه دا زما پاله ور زیات زکديخه پاله ور پین توجه بس دې ماشومان کې دروغ نشته دروغ دې دروغ نه وای کچرته مل مرغه دروازه او ټکوله توجه او پلار وته چې ورشه بچي پتو چې پلار مې کور نشته نو دا ماشومان مل مت سوې مل ما پلار مې وای مل ما پلار مې وای زکور نیم ماشومان لشاوي کده روغي وي ریشا نو دی بریشاوي اے ماشومان تاسو چې سکور ته ځکه تر سره چاچا سره او خپل والد محترم سره نمخ کلا شه دروازه کې ودرېږي او زنانو خبره ووري دا ٹھیک دا نه کچارتا مور دې پلار تا چاچی دې چاچا تا اور مامی دې ماما تا او نیا دې نکت په دروازه کې ویلی چې باو یوسف امیر صاحب له باراشه چې امیر صاحب مور خو مې پلار تا بو ویلی دې بس دا بستری به یو دا تشکیلونه به سم یو چل بی الله دې فضا قائم کی په دا خبر باندې اتفاق کوم زندگی باقی صحبت باقی نه موت سے ڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے ایک